قیامت کے بعد ټولو نړومبې حساب زما سره د دې منځ کې نن ته حساب ورکولی شي چې دا ودرېږي الله اکبر شروع چې وکې سبحانک اللهم منځ وایا او ترجمې ته سوچ کوه پاکی د رب لره الحمدلله رب العالمین ټول ثنا صفتونه رب لره دي نو منز تا ادریگا و دا منز پا ترجمه باندې غور کوا دا منز ترجمه زده کئی چه منز کم توجه نگڑا وڑا کیگی خواه نبی علیہ السلام وی دیسی منز کوا گویا چی تر رب اینی گویا چی تر رب اینی دیسی منز کوا چی تر رب اینی که دا تصور دی نشی پیدا که دے نو کم از کم دا تصور پیدا که چی ما رب اینی ما رب اینی ما تا کیمری لگی دلی دی علم یعلم بی ان اللہ یرا دا بندن دے پوچ چی ان اللہ یرا چی اللہینی ما رب اینی ما رب اینی منز کے دیر احتمام شروع کئی کرم منز شروع کئی دا منز برال اللہ تلی تا مخامخ کیو تلد میزان بی تلد میزان تلبی خدای خبر چی دے منز کی بسومر وزنو خیجی صحابی پا مانزا والار دے پیرکی پا مانزا والار دے غش راغے و لگید پی بل غش راغے بل راغے مونگ چی مچ کیری نو سر پسے وارو غش رازی و لگی چی ارتاوی دو تا نزدیشو نا بل صحابی راویخ کو اگا چی ورطا وقتل وی تازا وقتی ولی نراویخ ولما تو خو مرگ تا نزدیشوی اگا ورطوی قرأتو کذا و کذا زپا منز والارو ما پلانے صورت میں وی دیرا مزای را کڑی و ما من نکٹ کا مال منز دیسی خون را کڑ دیسی منز باندی با والارو چی دا غشی پتا بنا لگی دا غشی راغی و لگید دیسی منز با صحابه کرامو با دیسی منز کو خوا دیسی منز بای کو نو اول با دا تلکی دا طولو نڑومبے با دا منز طول را لکی او خبری طول عملونا چی نبی علیہ السلام تا میلو شوی دی نو جبریل امین دا اسمان نظمک تراغلے دی حکم راوڑے دی زکاة تے روجہ دا حج دے خوچے کل دا منز فرضیت کے دا او منز حوالہ کے دو امام الانبیاء رب العالمین اسمان توخی جو نبی علیہ السلام وی دم ربرا و ختمہ چی ما ووریدو صریف الاقلام دا قلم آواز میں وورید دا قلمونو آواز میں وورید دم را نزدی ختلی اللہ اغزیت اغوختو خوا نبی علیہ السلام فرمائی فوری جا سقف بیتی یوشپوا دا کور چت می سوریش اب اس امت تا منز میلاویگی نبی علیہ السلام دسترگو یخوالے با میلاویگی وی فوری جا سقف بیتی وی دکور چت می سوریش و انا بی مکہ و زپا مکہ مکرمہ کیو دکور چت می سوریشو چیو میں قتل جبریل امین راکوش چیو میں قتل دکور چت می سوریشو جبریل امین راگے چراغے جبریل امین رالا ڈارک سینہ وسیرلا چراغ ڈاری کے رال سینہ اسیرلا او یو لوخ وسرو د سرو زرو حکمت پکی پروتو ایمان پکی پروتو حکمتو پکی او د حکمت او د ایمان نڈکو یو لوخ او د سرو زرو د حکمت او د ایمان نڈکو وی سینہ رال اسیرلا وغیر رال دیسی دند پا دی سینہ کے ورواڑا دا بیلس د حکمت او د ایمان نڈک لوخ رال سینہ کے واڑا او بیا رالا سینہ وگنڈلا دوبارہ رالا سینہ برابر کڑا اپریشن رالا وکم شق صدر والا وکم دا سینیش لول دا چرت روان دی دت بس میلاویگی دی امت تبا یو تحفہ میلاویگی گورا تمہیدات سنگ دی دا مانزد میلاوی دو سینہ رالا وسی رالا او اغلوخی کی ایمان او حکمت راوڑیو اغیرات پا دیڑا باند راوڑو او بیر علی سینہ برابر کردل اوی دلاس نیونی وم چی رازا وی روانی کردما چی اول اسمان تو رسیدم آوازیو کو افتح کولاو کئی دروازہ تپوسو شوی من حازا سو کی وی جبریل امینی ما جبریل ما وی چی بل سر سوکتے جبریل امین ورطوی محمد دیرا سر صلی اللہ علیہ وسلم دا دا معراج سفر کی گی
محمد دی را سره. وی چې دی راغوښتلی شوی دی، دی راغوښتلی شوی. ما ورته وی چې او وی دروازه یې کوله وکړله. وی چې ومې کتل یو کس مې ولیده، ښي طرف ته روحونه دي او چپ طرف ته روحونه دي. چې داسې ښي طرف ته وګوري نو په جړا شي، چې داسې چپ طرف ته وګوري نه، چې ښي طرف ته وګوري نو وخاندي، او چې چپ طرف ته وګوري نو په جړا شي. او کس دی او دقه روحونه دي یو طرف ته او بل طرف ته دي. ما جبریل امین نه تپوس وکړو دا څوک دی؟ وی چې دا آدم علیه السلام دی، دا بابا آدم دی. ښه ما ته وی چې مرحبا بالنبی صالح والابن الصالح. اے پیغمبر صالحہ، اے بچوڑیا صالحہ. آدم علیہ السلام خو نیکه دی که نه؟ نورو پیغمبرانو چې به ورته سلام کو وی بالنبی صالح والاخ الصالح، اے رور صالحہ. او آدم علیہ السلام ورته وی مرحبا بالنبی صالح وابن الصالح، اے بچوڑیا صالحہ، مرحبا مرحبا، بخیر علی بخیر علی. آدم علیہ السلام سره مې ملاقات شو. دا آدم علیہ السلام دی. ما تپوس وکړو چې دا څه دي؟ وی چې دا دی چې ښي طرف ته چې دي دا هغه ارواح دي چې دا به جنت ته ځي، او دې ګس طرف ته چې دي دا هغه ارواح دي چې دا به دوزخ ته ځي. نو آدم علیہ السلام چې ښي طرف ته وګوري نو خوشحاله شي، او دې طرف ته چې وګوري دا ارواح ویني چې دا به جهنم ته ځي، نو آدم علیہ السلام په جړا شي.